قاضي صاحب داسې ویلي دي چې سبحان مصدر ده او دې ته ترجیح ورکړې ده. دوم نمبر کې ویلي دي چې دا علم د مصدر ده، یعنی سبحان علم ده لپاره د تسبیح، تسبیح مصدر ده. دا دوه درجه کې ویلي دي. اوله ترجیح مصدر ته ورکړې ده قاضي، ځکه وایي مصدرون كغفران، دا سبحانه مصدر ده، نو مصدر ته ترجیح ورکړه قاضي. دوم نمبر کې علم ویلا، اسم مصدر دا اخر کې ویلا ده منهیه کې، مصدر ته ترجیح ولا ورکړه قاضي، ځکه وجه دا ده دا سبحان ډیر مضاف استعمالیږي، مطلق نه استعمالیږي بلکې مضاف استعمالیږي. سبحان الله، سبحانه، سبحان الذي، نو دا مضاف استعمالیږي. نو اضافت چې ده تا صفاتو د مصدر نه ده، او دا هم ډیر مضاف استعمالیږي. مصدر خو خامخا مضافي، ولې مصدر یو حدث ده، حدثي معنا ده، خامخا حدثي معنا مضافي، یا فاعل ته یا مفعول به ته یا ضمیر ته. نو چونکې دا ډېر استعمالیږي مضاف، اضافت صفاتو غالبه او د مصدر نه ده، دې وجه نه مصدریت ته قاضي ترجیح ورکړه، دا مصدر ده. دومه درجه کې قاضي داسې وایي چې دا علم د لپاره د مصدر، یعنی سبحان علم د لپاره د تسبیح. علم دې ته وایي چې دا دالي په یو مدلول خاص، مدلول خاص کې تخصیصي یا تشخصي پکې یا نوعیتی پکې. اول عالم شخص تا، دوم عالم جنس تا. نو سبحان علم د تسبیح پاره، عالم شخص خو نه ده، ځکه تسبیح نه مراد شخص التسبیح نه ده چې خاص واجب تعالی د یو عیب نه پاک ده، بلکې دا عالم جنس ده. یعنی سبحان علم د لپاره د تسبیح، جنس تسبیح، هر عیب نه الله پاک. دا علمیت ده. دا قاضي دوه نمبر کې ذکر کړ. وجه دا ده چې احتمال د علمیت کې ضعف ده. هغه دا چې موږ چې سبحان علم ثابتو چې دا علم د تسبیح پاره، دا په دلیل ثابتو، بلا دلیل نه ده. الدلیل کې هم احتمالات دي، کدا شي ټکی، کدا شي نه ټیک، صحیح وي نه وي صحیح. دیو جی علمیت احتمال ضعیف ده چې سبحان عالمی لپاره د تسبیح، جنس تسبیح پر نامي. علمیت بدیهی نه ده بلکې دا په دلیل ثابته وو. الدلیل کې دوه احتمال دي، یتیم او لا یتیم، کدا شي ټکی کدا شي نه ټیک، صحیح وي نه صحیح. او دلیل دا ده چې دا سبحان علم د تسبیح پاره. ځکه د شعر کې راغلی ده علم استعمال ده. شعر اغشا شاعر شعر ده، مخکې تیر شو. قد قلت لما جاني فخره سبحان من الکمت الفاخری. ما ویله چې کله ماته فخر ورسېده چې الکمه فخر کوي، نو ما ویله سبحان من الکمت الفاخری،
تعجب د الکمنه چې فخر کوي. اوس دلته هدف شعر کې دا دلیل مونږ وایو چې دا علم ده. وجه د علمیت چې ده هغه دا ده چې دا سبحان غیر منصرف ده. منصرف نه ده. ولې کله سبحان منصرف وي بیا خو منصرف باندې تنوین جایز دی. حضرت خو تنوین غیر جایز ده. سبحان من الکمت الفاخری نو معلومه شو چې دا غیر منصرف ته. غیر منصرف کې دوه سبب وي. دلته یو سبب ده چې الف نون دي مزیدتان. نو دوم سبب مونږه مقدر ومنلای چې عالمیت ده. یو پکې عالمیت ته تقدیرا ځکه وجه دا چې اعلام متلک چې زوات محتاجي داسې اوصاف دا هم عالم غواړي کنه. لکه تاسو مونږ زوات مونږ پر نامونه دي تعین پارا داسې اوصاف پر نامي. نو تسبیح وصف تاغه پر سبحان عالم ده. نو دا دلیل شو په دې خبره چې سبحان عالم د لپاره د تسبیح. ځکه کدا سبحان منصرف وي نو منصرف باندې خو تنوین جایز دی. عدالت تنوین نه دراغله معلومه شو چې دا غیر منصرف ده. غیر منصرف کې دوه سبب دي. یو علمیت ته تقدیرا چې دا علم د تسبیح ده. اول الف نون مزیدتان دي. دو سبب لوجنا غیر منصرف. دا دلیل دی عالمیت و. او دام کې دی شي چې دا دلیل ضعیفي. هغه دا ده چې سبحان عالم نه او غیر منصرف نه بلکې منصرفي. دلیل دا ده چې سبحان خو اضافت شوی ده الکمته او اضافت خو د اعلامونه کېږي. نو کدی کې عالمیت وې چې یو الف نین مزودتان دي بل په کې عالمیت ته بیا خو به اضافت نه کېده. عدالت خو د سبحان اضافت شوی ده الکمته. او اضافت اعلامونه کېږي نو دا علم نه ده. نو غیر منصرف نه ده منصرف ده. کته وای چې اضافت څنګه الکمته شوی ده. مضاف الیه منځ کې خوشی ده اتصالي. عدالت خو فصل راغله ده په من او فصل جائز نه ده مضاف الیه منځ کې. جواب دا چې دا من زائد ده. فصل په زائد سره جائز ده. ځکه دا زائد داسي لکه چې نه موجود. ولې دا زائد دی کنه په حقیقت المعنا کې نه داخل. نو زائد داسي لکه لا موجود. لہذا سبحان دا غیر منصرف نه ده علم نه ده. دا منصرف ته وجه دا ده چې اضافت شوی ده کنال کمته. او کدا علم وي بیا علم خو اضافت نه کیږي. اکته وای دلته فصل راغله د مين سره او مضاف الیه مس کې فصل جایز نه ده. نو موږ دا خو زائد ده. فصل په زائد جایز ده ځکه زائد داسي لکه چې نه موجود.
بله دا ده چې لکه دا څنګه عالم ده چې اضافت یې شوی ده عالم خو اضافت نه کېږي ځکه اضافت یا تخصیص پرې یا تعریف پرې نو که دلته اضافت تخصیص پرې نو تخصیص خو غلط ده ځکه عالم د معرفه ده تخصیص خو ادنا مرتبه ده تقلیل د شرکاو ته وایي نو هلته د عالم د معرفه ده نو تخصیص ته څه ضرورت چې ته اضافت تخصیص پاره کې اکه د اضافت تعریف پاره کې به تحصیل دی حاصل ده دیر وجه اضافت الکمت نه ده شوی یعنی عالم نه ده که عالم یا به اضافت نه کېدای ځکه اضافت یا تخصیص پرې یا تعریف پرې تخصیص هم غلط ده ځکه تخصیص تقلیل د شرکاو ده تعریف هم غلط ده ځکه تحصیل دی حاصل ده معلومه شوه چې دا عالم نه ده دا منصرف ده علمیت پکې نشته تا دوه احتمالو دا دلیل کې دوه احتمالو یعنی دا خبره چې سبحان علم د لپاره د تسبیح دا موږ په دلیل ثابت کړ په دلیل د دوه احتمال دي کله چې تامي کله چې نه تام تمامیت وجه دا شو چې دا سبحان علم دا په دې قول د شاعر کې چې سبحان من الکمت الفاخری غیر منصرف تا غیر منصرف کې دوه سبب یا یوي دلته دوه دي پکې یو الف نون دا یو پکې علمیت مقدره ده دا منصرف نه ده ځکه که منصرف نو اصل په منصرف کې تنوین ده نو تنوین پکارو پس تنوین په منصرف نه راځي چې الف لامي یا اضافت شوی دلته خو الف لام هم نشته اضافت نه ده شوی ځکه که اضافت الکمت وای نو مضاف مضاف الیه منځ کې فصل جایز نه دلته خو فصل په من سره راغلی ده نو مضاف نه ده که اضافت مضاف الیه محذوف ته وای او داسې وای چې اصل کې ده سبحان الله من الکمت الفاخری بیا غلط ده ځکه قاعده دا ده چې مضاف الیه حذفي نو په مضاف کې یو د طرق ثلاثه وي یا ضمه په مضاف راځي عوض مضاف الیه محذوف نه یا تنوین پر راځي یا بیا هغه شانتي اضافتی په شان دي اضافت سابقه لکه یا تیم تیم عادی معلومه شوه چې دا منصرف نه ده ځکه که منصرف یا اصل په منصرف کې تنوین ده تنوین پکارو تنوین نشته بل دا ده کدا منصرف یا بیا خو اضافت جایز وو اضافت دلته نه ده صحیح نو مذکور ته صحیح ده الکمته ځکه منځ کې فصل راغلی ده په من او مضاف مضاف الیه منځ کې فصل جایز نه یا محذوف ته بیا مضافي ځکه تنوین نه پر راځي یعنی مانعان تنوین یا الف لام دی یا اضافت ته دلته اضافت نشته ځکه الکمت اضافت نه ده ولې منځ کې فصل ده په من اما مضاف الیه محذوف هم نه ده ځکه چې مضاف الیه محذوفي نو په مضاف کې یو د طرق ثلاثه جاری کېږي یا ضمه یا تنوین یا بیا هغه شانتي اضافتی دلته یو نشته نه خو الف لام شته دی چې مانع ان تنوینی نه اضافت شوی ده نه مذکور ته اضافت شوی ده چې الکمه ده ځکه منځ کې فصل په من راغلی ده نه محذوف ته اضافت شوی ده ځکه مضاف الیه محذوفي نو مضاف کې یو د طرق ثلاثه وي چې اقای مقام دی مضاف الیه محذوف یا ضمه یا تنوینی یا بیا هغه شانته اضافت
نو دلته نه الف لام شته انې اضافت شوی نو کدا منصرف ویا په منصرف کې اصل تنوینی پس تنوین نه چې مانعانی تنوینی امانعانی تنوین یا الف لام دی یا اضافت ده دلته نه الف لام شته نه اضافت شته نه محذوف ته اضافت شته نه مذکور ته اضافت شته معلومه شوه چې دا منصرف نه ده غیر منصرف ده غیر منصرف کې دوه سبب دي یو خو نه ده چې قائم مقام دی دوه وي دوه سبب دي پکې یو الف نون دي پکې مزیدتان بل علمیت مقدره ده یعنی دا علم د لپاره تسبیح دا دلیل شو دی علمیت او دا دلیل کېدای شي غیر تامی دی علمیت دا دلیل تام نه په دې تور چې مونږ وایو چې لکه دا غیر منصرف نه ده دا منصرف ته علمیت چیرته ده پکې حقیقت منصرف ته نو منصرف باندې خود تنوینی پس تنوین نه چې یا الف لام په داخلي یا اضافت شوی دلته الف لام نشته سبحان من الکمت الفاخری اضافت نه ده شوی دلته خو معنی یعنی تنوین نشته نه الف لام نه اضافت دا وایي چې نه دلته اضافت شوی ده کنه دلته ما د منصرف علمیت پکې نشته کته وای نه منصرف باندې تنوینی پس تنوین نه یا الف لام یا اضافت شوی مونږ وای دلته اضافت شوی ده کنه الکمتا دی وجه دا منصرف ته تنوین نه ده پراغله وجه دا چې اضافت شوی ده کنه نو علمیت ختم شو علم نه ده چاته اضافت شوی ده د مذکور مضاف الیه ته چې الکما ده کته اضافت خو ټیک نه ده ځکه مضاف الیه کې شدت اتصالی منځ کې فصل جایز نه دلته خو فصل په من راغلی ده جواب دا چې دا من زائد ده او فصل په زائد جایز ده لکه فی بیر لا حور سرا وما شعر فلانکا کافر فی بیر لا حور په کوی دی علاقت کې سرا او غرزده نه دلته بیر حور ته مضاف ده فی بیر لا حور سرا په کوی دی علاقت کې او غرزده وما شعر پوی نشه بی اف کی خپل کذب لوجه نه ده او غرزده په کوی دی علاقت کې پس په جان پوی شه حتی اذا الصبح حشر چې سحر شه یعنی د عذاب کې مبتلا شو نو دلته په ځان پوه شو وګوره دلته بیر حور ته مضاف ده فصل په لار راغلی ده دا لا زائد ده دا جایز ده یا ده که ایم الاجلین ای اجلین ته مضاف ده منځ کې فصل راغلی ده په ما خدا ما زائد ده فصل په زائد جایز ده دا سدلتم سبحان من الکمت الفاخری سبحان الکمت مضاف ده ځکه تنوین منوین نشته اکته فصل په مين نو وای دا مين زائد ده فصل په زائد جایز ده نو دا مضاف ته منصرف ته اضافت شوی ده الکمت ادا مين په کې زائد ده فصل په زائد جایز ده لکه دی مسائلو کې لا سره فصل جایزو مين سره فصل جایزو لہذا دا منصرف تا مضاف تا علمیت پکې نشتا لیکن اعتراض دا چلکه دا قیاس دی من په ما پلا زیاده قیاس ما الفارق تا ځکه ما الله سره فصل دا مسموده قرآن کې دا ایم الاجلین دا ما زائده ده
فی بیر لا حورین کې لا سره فصل راغلی ده، لا زائده ده، دا د قدما او شاعرانو شعر ده، په دې سره استدلال جایز ده. نو په لا په ما سره فصل جایز ده، لیکن من په هغې کې اصول سبحان من الکمة الفاخر دا ټیک نه ده، ځکه من دا په کلام د قدما او شعراو کې نه ده راغلی، لہذا دا پانه قیاس کېږي. لیکن جواب دا دی چې نه قیاس صحیح ده، ځکه علت جواز الفصل زیادت الحرف ته چې دا کلی ده، یعنی مضاف مضاف الیه منځ کې جواز د فصل پر علت کون الحرف زائدا، چې حرف زائدی بس بیا زیادت سره فصل جایز ده. بیا کم مسموعی لکه مالا که غیر مسموعی لکه من، ځکه علت جواز الفصل کلی ده چې کون الحرف زائدا ده، هغه مام ده، لام ده، منم ده. لہذا دا مضاف تا منصرف تا، الکمه مضاف تا، او د منصرف علمیت پکې نشته، التنوین پر معنی اضافت تا الکمه تا. کته دا نور خبره کیا چې اضافت الکمه ته ټیک نه ده، مونږ وایو من زائد ده، فصل په زائد جایز ده، لکه ایم علی جلین کې افی بیر لا حورین کې دا لا زائده ده، ما زائده ده، فصل په زائد جایز ده. اکته وای ما علا باندې قیاس مال فارق ته، ځکه ما علا خو مسمودی، امین غیر مسموده. جواب دا ده چې علت جواز الفصل کلی ده، چې کون الحرف زائدا، چې حرف زائدی بس، په حرف زائده منی کلای کمای یا مونږ وایو دا دلیل ټیک نه ده د غیر منصرف د عالمیت، ځکه دا الکمه منصرف ته، دا سبحانه منصرف ته، هم مضاف ته. کته وایي چې منصرف باندې تنوین پس نه چې معنی موجودی، یا الف لام یا اضافت، دلته الف لام هم نشته، اضافت هم نه ده شوی. مونږ وایي اضافت شوی ده کنه، مضاف الیه محذوف ته اضافت شوی ده. اصل کې دا څه ده، سبحان الله من الکمة الفاخر، پاکی ده الله لرا د نسبت ته الکمه نه، ان الکمه دومره ادنا سره ده چې د نسبت الله ته جایز نه ده چې د الله مخلوق ته. سبحان الله من الکمة الفاخر، الله پاک ته نسبت ته الکمه نه، نو دا مضاف الیه محذوف ته، دا مضاف الیه حذف شو، سبحان من الکمة الفاخر. نو دا منصرف ته تنوین ځکه نشته چې دا مضاف ته، مضاف الیه محذوف ته، مضاف ته، او اصل کې دا سبحان الله من الکمة الفاخر، بس منصرف شه، غیر منصرف نه ده چې ته عالمیت ثابت کې. ته سوال وکړې چې لکه دا مضاف الیه چې محذوفي، بیا خو په مضاف باندې یا ضمه راځي، عوض مضاف الیه محذوف نه ضمه پر راځي، لکه قبلو بعدو کې قبلو مضاف جمله ته جمله حذف ته، عوض کې ضمه ده. کله تنوین پر راځي، لکه یوم اذن حین اذن کې یوم مضاف جمله ته حذف شو جمله، عوض کې تنوین راغی. اکله بیا هغه څه اضافتی، لکه مخکې چې اضافتو، لکه یا تیم تیم عدین لا ابالک، اصل کې دا څه وی عبارت، یا تیم عدین لا ابالک، پیدا مضاف الیه حذف شو، یا تیم عدین کې دا عدین حذف شو، بیا هغه شانتي اضافت شو، ځکه مونږ یا تیم عدین، اول مضاف الیه حذف شو عدی، بیا هغه شانتي اضافت شو. نو کدلته داسې وی چې مضاف الیه محذوف وی، سبحان الله من الکمة الفاخر، دا تنوین ځکه نه پراتله چې دا اضافت شوی و، مضاف الیه محذوف ته او د منصرف،
بیا خو مضافری چې حذفي بیا په مضاف باندې یو د امور ثلاثه په عوض کې راځي یا زما یا تنوین یا بیا هغه شانتي اضافتی دلته سبحان من الکلمۃ الفاخر کې نه زما شته نه تنوین شته نه بیا هغه شانتي اضافت ته چې اصل کې راسي چې سبحان الله من الکلمۃ الفاخر دلته خو یو نشته نه زما راغلی دا مضافره محذوف عوض کې نه تنوین راغلی دا نه بیا هغه شانتي اضافت راغلی څنګه مضافره محذوف ته جواب کېدای شي چې مضافره محذوف ته او دا خبره چې زما به راځي په عوض کې یا به تنوین په عوض کې راځي یا به بیا هغه شانتي اضافتی دا قانوني کلی نه ده دا اکثری ده کله د خلاف هم جایزي لہذا دا منصرف او مضاف اضافت شوی ده ځکه تنوین نه راغله او مضافره محذوف ته اکته چې مضافره حذفي بیا یو د امور ثلاثه په عوض کې نو دا قانون اکثری ده نه کلی ده یا دلته کلی قانون نه ده اکثری ده مزدا چې ضروری نه ده چې خامخا ده دلته یا زمای یا تنوین یا د بیا اضافت یا مونږ وایو چې سبحان من الکلمۃ الفاخر ته سبحان منصوب ده عامل مقدر ده سبحت الله سبحانا نو دا سبحان دا د عامل محذوف په ځای ده قائم مقام د عامل محذوف ده عامل فعل ده چې دا سبحان د فعل قائم مقام ده نو په فعل باندې ضمم معنا ده ځکه په نائب معنا ده په فعل باندې تنوین ممنوع ده ځکه په نائب باندې ممنوع ده په سبحان باندې او بیا اضافت چې ته بیا اضافت کیږي یو ځل اضافت شوی بیا مضافره حذف شي بیا اضافت کیږي دا منافی ده وزن الشعر سره شعر وزن خرابېږي ځکه بیا اضافت نه ده شوی نو ګوره علمیت کې دوه احتمالات يحتمل ان يكون علما وان لا يكون علما احتمال لري چې عالمي په قول دی هغه کې ادا غیر منصرفو منه یو په الف نونو منه یو په علمیت منه او کدا چې منصرفي علم نه نو په دې دلیل دی علمیت کې دوه احتمالات وو یتیم او لا یتیم کدا چې دلیل پوره یا نه پوره ځکه علم مصدر احتمال دوه مې درجه کې راوړل یو اسم مصدر ده چې هغه ته ملاحظاً ترجیح ورکړی ده بل احتمال خو